दस्ता दस्तर गो तिलावत में का वो में जड़ल। दस्ता दस्तर गो तिलावत में का वो में जड़ल, दखपल मिन इबादत में का वो में जड़ल। तस्वीर चुकुम दे अगर मैं पला सुबह दे जोड़ को अगले टाइम के खुदा कंप्यूटर दाद अगन हो का ना पलास बांधे कार हो नदी तो गुलजार आलम से अब तस्वीर में जोड़ को पलास बांधे और आगे तमें पर तोहफे के रावड़ों पर खबर था वो कहना सरहदी साहब मखवा खो साहब गुल मखवा खो खबर हाल लगा सोच से डेर मुंग तरह निजदे वजरता अगर मास्टर से माख पल कापी वार कर लमाए सरजी दा जमा कापी दा जमा गजल दी बस अगो गजल दा से वो कतल बस योदा से नजरअंदाज बंदे के लगे कुम जमा तर्जुन दी लका दजबंदा न पहारा लारे था वा निकलो खुलो ले वा निकलो खुदाया खुलो ले वा निकलो दादा का मास्टर से वेल दे वो तर्जमा दे तरसा सुना। अस्सलाम वालेकुम जैम अरशद अली और दे टाइम के मास्टर द खैबर पख्तूनख्वा यो डेर मशहूर शायर जे द हुई प रिकॉर्ड के मशहूर संदरेज कम रईस बाचा वेलो जमुंगा मलंगी दा द खुलो बाचाई दा नाजी अकबाल यो डेर मशहूर संदर दा छे दलान जोड़ा का सनमा हाय बेवफा और ब्या घट खबर दा छे गुलजार आलम साहब यो डेर मशहूर संदर छे राश तमाशा होगा मुसर डेर यो ज़बरदस्त शायर लाइक जमान सदफ से मुसर मौजूद दे और दी डेर मना ना पहुँच दी अकबल कीमती वक्त नमाला टाइम रखो सर डेरा मेहरबानी टाइम रखो डेरा मेहरबानी सर जी कुरबान सदफ साहब तासु मुख सर यो वर्कोटे होंदे खपल इंट्रोडक्शन हो के जतासु द कम इलाके सर ताल्लुक ले रही हो कम जे सर ताल्लुक ले रही सही देर मेहरबानी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम शुरू कौम दहागा लोय जात पनम छलोय बखुन कै औलोय मेहरबान दे साहब जो दलक की मरवत दसराय नवरंग द खान सरदार कली उसी दुन कैम औ नामा में जिकुमदा लायक जमान दे और अदबी नामा में सिकुम दे आगा सदफ दे जी नो द सदफ ता सु पखपला पके ऐड करे दे ना लायक जमान सदफ दस ददी हम तो क्लियर कई दा ता सु तखलुस दा दे ददी सिंग चो आओ जी आओ जी दा जमन तखलुस ते तखलुस दा सदफ राजी कना अक्सर आओ तखलुस जमा सदफ ते कना जी और लायक जमान हो जमा मोरे नई नामा दा कना लायक जमान आओ आओ नो सदफ दा चा खख करे दा सुन नो सदफ खमा खपला खख करे हां जका छे लका जो चिकला शायर शुमा लिखल में शुरू कर नो लायक पनाम बने में गज़ल लिखो हाँ लायक पनाम बने बेमा दा सोचो को माँ वेला ची ना दा लायक ज़्यादा साहब चिकुम आगा पैख टाइम के पर रेडियो के प्रोड्यूसर हो हाँ न माँ वे जी दा बब्या तो पे खबर तलाश से स्ताक संदरे बवेल सी स्ताक अलामुना बवेल सी पलोय लोय संदरगाड़ो बांधे न ब्या बमा वे ची ना दा ददबा लायक ज़्यादा लायक नामा भी और जमाबा लायक जमान लायक नाम अभी मदा बडेरा सरा मिला भी चा तो बदा पता न लगी चार दा दकुम लायक गाना दा हां नो अगे न दे लायक ज्यादा से अब दे वजे ना मा जानता तखलुस हो वक्त जी और सदफ नो सदफ में जानता बकायदी सरा के हो और दे सदफ पर नाम बांधने में मकसद दा सदफ बई सा सो एजुकेशन सुमरा दे तालीम मौसम दा आओ जी जमा एजुकेशन चकुम दे आगा मैट्रिक थी मैट्रिक जी माशाल्लाह तासु शायरा तस टाइम अराले तासु ता सिंगा अंदाजा वो सोचे यार जो शायरी को लेशम या जो शायरी है मा द स्कूल स्कूल के ता उस्ताद दगा के दो कना स्कूल न पास या दा से स यार जी लकदा से दे छे शौक छे कुमो दा दे वड कुटवाली नो हां शौक दे वड कुटवाली नो जका छे मत दा से पता लगी छे वड कुटवाली न जका हो सर जी छे ज देर माशूम मा और जमा यो रोर वो आगा ایران ته تلایو ها نو چې هغه ایران ته تلایو نه پاغ دا ور کې لکه دا میډیا دا څه نه او ټلیفون څه نه صرف کیسټ په ډکېدو نو هغه با کور خاندان چې کوم دی هغه با کیناستل هغه مسافری کې بچ کس واغې ته به کیسټ د کولا هر خپل نامه ورته خستل چې زه لایک زمان یم مثال کې تور پر او زه تا ته سلام در کوم ما زخر روغ جوړی ما تا دی الله خوشاله نو دغه سی هغه کې سټ چې مونږ کله ورور ته ډکاو ایران دی پاره نو هغه کې چې زکلا کې نه سم زمانہ بر راغ نو ما یو غانه ویلا د افغار بخاری صاحب خا نو ما ته او زدا وایم چې ارز لکه دی وړ کوټوالی نه ما ته د شعر سره می شوق دی یو وخت نه هو نو زدا وګڼه مجه تاسو د افغار بخاری صاحب شاګرد یی کنا تاسو
یار جی شاگرد خدا سے دے کنا لکه مقصد دادا دی بخاری صاحب دی شاعری نا مونږ بقیدی سره شروع کې متاثر وو پوښ ولې خو مقصد دادا لکه داسې کسان نور هم پکې راغلل چې موږ لکه ممتاز صاحب سایل صاحب دغه کسان نه مونږ متاثر شولو جی مقصد دادا لکه سایل صاحب نه ډیر متاثر یم او دی هغه شاعری هم ما مقصد دادا لکه چا چې جذبات را لړزولې دي زما هغه سایل صاحب تاسو پہلا کم غزل لکھلی نو تاسو ایج هغه ټایم کې سو یار زما ایج به تقریبا 18 سالو 18 سال نو دا شعر لیکل وجه سوال کا تاسو سو مینا کې دا شوی سو چوټو خوړو کو څنګه چلو تاسو شاعری اور دا د رومانټک ډیر راځي ته جی جی لکه هاي بے وفا نو دا څه کیسه ودا سي جی بالکل ٹھیک ته نو داس دی جی چې مقصد د لکه شاعری په دې پورې نه ده چې یاره ته په مینا کې شکست وخورې یا به رایه منده کې نو ستاسو شاعري کې دسه هی بې وفا لانجو ډکه سنما نو ګوره خبره درته کومه که نه نو دې کې دا خبرې نشته دي بهرحال شاعري چې کومه ده دا د خدای د طرف نه یوه تحفه ده بالکل پوه شولې نو دا مقصد ده د انسان ته ملاویږي دې کې دا نشته چې یاره ته ډېر لکه لویه شخص چې تا نه مقصد در ګوره مجنون چې کوم دی یا سیف الملک ته یا نور داسې ډېر عاشقان تیر شوي دي هغه شاعران نه دي پوه شولې نو مقصد ده دې لکه داسې دې سره دا څه هغه نه لري خو به هر حال لکه زه چې شاعر ما ته فیل وشو چې یاره زه شعر لیکلی شم نو مقصد در دا بچی چا دا چا شعرونه به مې اوریدل هغه مقصد در زما جذبات راولړته خود شاعر دې سره مې شعر شو زبردست دا شاعر د خپل کاسي چې دا خپل شعر کې کوي هاو ټیک شو کنه جی نو تاسو هغه شعر ما ته یادې کې هاي بے وفا او دا سنگ سزا را کړ هاو هاو جی نو دا سکه ما سزا تاسو ته ملو شوی صحیح صحیح نو مقصد در غوره داس دې کنه چې خامخه غوره انسان خامخه عشق وکي چا سره مینا وکي نو خامخه غوره سړی رومانی شي کنه نو مقصد دا ما همیشه دې پاره لکه رومانی شاعری کړې ده او تر اوسه پورې مقصد دا هغه رومان زما په زړه باندې چاپ دی نو زه مقصد در اکثر چې څومره خبرې کوم څومره شاعری مې کړې ده که سندره ده که غزل ده که نظم ده که هر څه مې ویلې دي نو رومان می کړه دې او رومانی شاعر یم زبر تاسو چې کله شعر لیکل نو تاسو د کلی خلکو یا تاسو فیملی هغه به دا نه وي چیر لکه دا بدکار کې یا خکار کې دا سي اعتراضات کو نو فیملی نه یار جی اعتراضات خدا سے وو چې ز ولې نه زکه چې ز په بنو کې د مشر ورور سره ومه کنه بیٹرانو په دکان کې صحیح ده نو چې بیٹرانو دکان کې ومه نو اغه الته به ماته شاعران راتلل او فنکاران براتلل صحیح ده نو چې شاعران براتلل او فنکاران براتلل نو زما ورور به دا هغه وکړه چې کله به مونږ بېګۍ کور ته لاړو او کله به خپل غریب باندې کېنستلو په یخ ټایم کې خو ګوره داسې وکړه نه لکه جمع به دغه بخاری مونږ ته وایي دا به لګېدلی وه پوه شولې او مور سره به راغلو ټول که ورونه نو مور په مخ کې به بیا دو دا شکوې دا ګیلې کولې چې دا مقصد در د فضول خلک دله راځي او مقصد د کار نه استلی دی کار کار مار دی نه کوي پوه شولې نو دا ګیلې به وې خو بهرحال لکه دومره دا ګیلې ورسېدلې چې زه مقصد د لکه یو دکان په میرانشاه کې زما مشرانو ورونو جوړ کړی و نو ما ته مقصد دا د دې دپاره هغه د میرانشاه دکان راکوه میرانشاه ته بدل کړم سازاوار کړم گانا زما راغلی وا راشه تماشا وکا مړوستر کو دې مړ کړم دا په یخت دور کې راغلی وا هغه خلکو چې زو کتل چې را دا صدف ته او دا سندا گانا دا صدف ته نو هغه ته خلق دې هغه نه زیات خلق ماته الته به میلا شو زبردست مهرباني تاسو چې اول ځل په خبر ترالې استاد شاعری ریکارډ شو اخر څه کیسه و یار جی ما خو اول ځل چې کوم دې دا غانا ریکارډ کړی دا چې راشه ته ماشاو کوم له سترګو دې مړ کړم او دا تاته دې دا پته وی سر جی چې زما مقصد د لکه بنیادی زما مشر ورور چې کوم وو هغه آرټیست وو آرټیست یعنی پینټر پینټر زبر هاو انزرګر خاص تاسو
ټول آرټ تاسو کې ها وا وا آرټ نو مقصد د هغه آرټ کار کاوه په دوابه کې نو مقصد د هغه دکان ماته پرې خودلای وو نو زه په هغه دکان کې ومه کنه نو چې هغه دکان کې ومه نو ما د ګلزار عالم تصویر چې کوم دی هغه مې په لاسو باندې جوړ کړو هغې ټایم کې خو دا کمپیوټر دا هغه نه وو کنه په لاس باندې کار وو نو د ګلزار عالم صاحب تصویر مې جوړ کړو په لاس باندې او هغې ته مې په تحفې کې راوړو په خبر ته قید آباد کې د هغې الله دې وبخي تاسې به بچي هم ژوندی وو ٹھیک شو نو هلته چې زه راغلم جلال سرحدی او ماسٹر علی حیدر فضل روی دا کسان ټول ناست وو نور ډېر بلا خلک ناست وو محبت ربابی نو هغه البم البم شروع ول ریکارډینګ شروع کړی کیسه سو غانه هغه ته ما صرف د ګلزار عالم تخپل کلام می راوړایو او هغه می راوړ د تمې د تصویر جوړ کړایو نو ګلزار عالم زما تصویر وکاتو خلکو وېج د دې پلاس جوړ دی ما چې او جی پلاس می جوړ نو ما خپل کاپی ورکړل ما سرجی دا زما کاپی دا زما غزل دی بس هغه غزل دا سه وکتل بس یو داسې نظر انداز غوندې کېدل خو نو مقصد د لکه ما مطلب ماستر علی حیدر صاحب چې کوم دی هغه لکه زه په هغه باندې پوهیم چې هر دا کس چې کوم دی دا لکه داسې نمونه دی نو هغې سره بس ما هغه وشو خبرې مبرې وشولې ما سرجي دا زما کلامونه دي ما خو ډېر شوق دی صاحب سره تاسو خبره وکړئ ویله بس ته دا ماته پرېږده وه دا به زه ګورم او هغه ټایم کې ماستر علی حیدر ماته ښه داد را کړی وو او ویل چې ستا په کلام کې سشته دي غم م کوه یو شای به خامخا درته ریکارډ کوم نو ستاسو کلام چې هغوی داسې سیټ ته کېښودو نو ستاسو ته ډېر تکلیف ملو شوي هغه ټایم آرټسټ ته ډېر دغه ملاوېږي دکھ ملاوېږي نو هغه ټایم تاسو څه فیل کولو نه نه بهر حال داسې دی کنه چې ګوره لکه دې باندې دکھ په کار ځکه نه دی کنه چې مثال داسې خو نه وي کنه چې اول نه په سړي باندې لیکلي چې یاره دا داسې مضبوط هغه دی کنه نو مقصد رما چې دا به وخت سره پته ولګي کنه ښه دا ستاسو چې کوم کلام وو راشه د ماشو کا جی دې ډېر کنفیوژن دی چې دا د طرز د چا دا طرز د ماستر علی حیدر صاحب هغه خپل طرز ها وا وا هغه زما یو بل طرز باندې ور کړو دا سي پاړي کې مې یو طرز ته جوړ کړو ما خو غره ځان سره راوړم د تمه هغه کچې ارزي ده دا په دې باندې وایو ځکه زمنګ په علاقې کې دا په هغه باندې ډېر مشهور وو هغه پاړي طرز باندې ها وا وا ما وی چې دا دای وای نو ډیر باغو کی هغه وی چې بس دا زمون کار دی دا واستو مته پرې دا بیا چې کلا دا سه څلور پنځه میاشتې تیرې دلې نو آلتا هغه ډګر ول ټلیفون وو هغه نمبر ما ځان سره خسته وو صحیح سات په سات په مې دې هغه سره رابطه کوله نو دې البم کې هم دا غانا هټم وو هغه ته ما شو نو بس دا چې کلا غشفله ریکارډ شوله نو ماته بقایدی سره واوروله خو چې ما هلته واورېدله که نه تاسو لکه ماته داسې مزه نه کړله ځکه چې زمونږ د علاقې لا پاړي او یا کسوریا ضلع ٹھیک شو نو مونږ باندې دا آهنګ ښه لګي که نه نو هلته مقصد دا خو دربارې کې وه نو مونږ باندې داسې ونه لګېدله بهرحال ما چې زه به صحیح ده چې ریکارډ شوله او د ګلزار عالم صاحب په آواز باندې ریکارډ شوله زه ډېر خوشحاله او ما ډېر مقصد زه وایم که د ژوندانه کې زه خوشحاله یم دا پیل ځل مقصد در زه په دې غانې باندې ډېر خوشحاله شوم صحیح ده ستاسو بیا چې کله کوم غانې ناز اقبال ویلي دي یا نور سندرغاړو جلال سرحدي صاحب خدای دې وبخي امين نو هغه کې ستاسو یو غانا ډېر مشهور او چلان جوړ ډک سنما وا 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 دا تر نه چاو دا تر سکون دې ما ته هم یاد دي چې دا ول چې زو دې ریکارډ کړو جی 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 دا تر خو زما دې بالکل بقایدی سره او دا موسیقي چې کومه ودا دې نظر محمد زرو موسیقي وا دا د جلال سرحدي صاحب موسیقي نه دا دې زرو صاحب موسیقي وا ها وا وا خدا خو زما خل دی استودیو کې ریکارډ شوی ولا دا دا شم استودیو کې خو خدا خدا جلال صاحب ریکارډینګ زما خل نه نه آ ما ته پته ها ها دا راته و چې دا بیا های بے وفا تاسو ډیره مشهور غانا دا دا چاټیونو های بے وفا ما ته دا څنګه سزا را نو دا په خوا باندې یو ترس تیر شوی ها نو هغه باندې مقصد د ما خپل سندره ولیکله ځکه چې ماته دا شروع کې دا لګیدله چې را دا به خوند وکړي هغه طرز ډېر خوند راکړو ما خپل کم سندره ودا سي تاسو کوم غنو راغې سپرلای د سترو ګلونو ورځې بیا را ښه زړه نه ژوندې شو د خوبونو ورځې بیا را زبردست اخدار ته و چې تاسو کم کمپوزر خو هغه ټایم کې تاسو پوهیدئ چې یاره ما دا غانا دا کمپوزر
कंपोज किया यार माँ बस पैक टाइम के दे मास्टर अली हैदर साहब वो दौरान हम मास्टर से खूब बेरमी डेरा खोखा था उस्ताद सुजिला डेरा खोखा था वो ना उस्ताद सुबिया द मेल सिंगर था हाँ वो खूब मास्टर से वो खूब बेरमी खोखा था खूब मकसद द आगे जिला हम खोखा था जिला पहाड़ी खोखा था बिल्कुल खोखा था वो अभी ज्यादा तर्जुना चीज़ अगर बेरमी की थी बिल्कुल आगे बेरवी के गोरा बेरवी के बेहद मकसद दस दे चेराऊ गोरे माटोल खुमार खुमार के स्थादा तोर तोर स्तर गुना मिजार के कुस्ता तो गाने सुन रखूँ कंपोज कर दिया दा सब्जी जो कुमे दी हाँ। दाई ने दाव गोरा दा मास्टर से अपल तर्ज दे वो अपल आगे वार करे दे हाँ आवो उस्ता तो बेरवी कुम जमात तर्ज ना दी लका दजबंदान पहाड़ लारे था वा निकलो खुलो ले वा निकलो खुदाया खुलो ले वा निकलो दादा का मास्टर से वेल है दे वो तर्ज जमा दे तर्ज सा सो हां जी दाड़ी कंफ्यूजन दे गा ना जे खले कुछ दा तर्ज चा दे सो कोई दा द मास्टर लाला दे सो कोई सस्ता सो दे तो सो बनन मु तो के इस दा चा वा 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 मास्टर साहब छ कम दे आगा को क्लियर सड़ाए दा का मकसद सही दा नु तो सो जमा खले कंपोजर ने के मास्टर लाला खो खोच दे यार जी देर ज्यात देर ज्यात और नूर दिन अलावा अगो कंपोजरान से कम दे लका अगो जलाल सरहदी एक टाइम के मकसद दे लका डेर पो अगो बंदे हो ठीक शो ओ सरहदी से अब मखवा खो से अब गोल मखवा खो खबर हाल लका सोच से डेर मुंतरा निज दे वो जरता सही शो अगो मास्टर से और कली के स्टास कम कंपोजर खो खो जहो स्टास ना खबर है मा कली के स्टास कम दासे कंपोजर खो खो जता सो रबडीर नास्ता पास्ता वो तर्जुनो की अगर डेर दावे कयो सड़े چیر لک صدف سره زر ډیر زما کاوی شو ندی نه ګور لک زنه خلق خدا سی وکنه ګور زنه خلق دا سی ویل ک مقصد دا زمنګ عمر چې کوم دی لا د شاعری شروع مو او مقصد در زنه خلق پیدائش کنه زما دا سره برابر وی دا خو بهر حال خو زمنګ په هغه کې خو کوم دی لک دل فراز نیازی صاحب صحیح دا هغه سره مونږ مقصد در ناشته کړی دا صحیح دا پښول شیر افغان استاد سره مونږ ناشته خونه دې کړی خو مقصد د لک په کمپوزونو باندې مولې دلې دې مونږ به ته ناشته کنه صحیح دا او تاسو خو باجم غوښوي نو باجا تاسو چا نه جته باجا خو جی ما د خپل شوق نه زده کړی نه څوک نه څوک استاد سره استاد دې کنه دې او دې کې خو داسې څوک داسې استاد زکه نشته کنه چې دا زه په مسافرې کې ومه نو ځانته مې یو باجا خسته وا باقاعده سره یو فخر زمان نه مېدو د بینک منیجر وو لکه هغه دا باجا غوول هغه ماته یو سرګم خو ویل دا دې زنه غو نه غینه بس لګیا شو خپل شوق نه مقصد بیا خو یو ځای کینه تاغه تا کینه صدر نزدا کا بیا بل خو تا کینه خو مقصد لکه دا سی هغه نه کړی چې خو خپل ځان سره دا سی یو شوق هغه پکو نور دا سی هغه نه سره سیار زدا سی در اغونو نه خبر یم علا مقصد در داسې هغه خپل شوق دی پاره دومره زبردست تاسو سنگرانو کې کوم سنگران خو چې تاسو سو شاعری چې خو ویل نو تاسو به خوشاله دی چې یار لکه تاسو ور ډایرکټ غانا گلزار صاحب ویل ها وا وا یار جی گلزار صاحب په حقیقت ډېر هټ سانګ سانګ تاسو ور کړی جی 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 په گلزار صاحب په صف حقیقت دا د چې ما ډېر مهنت کړای دا د غانې ویل تا کنه تاسو ته مخکې خبرې تیرې کړې کنه او ور سره مقصد د یخ کې سردار علي ټاکر صاحب و یخ ټیم کې کنه خو تاسو غانې ویل ها وا وا هغه ما مکمل کې سټ کړی خزبر ها وا خدا اوس ما ته پته نه و ها وا چې په پاسته مړوند یار وکم خوبونه چرته مودې دومره قسمتونه چې زله یار او یار لما واخلي ګلونه چرته مودې دومره قسمتونه وا یو جام د چا په نام ساکي خمار مې کا قرار مې کا چې زما دا ټکر سه ویل خدا تاسو ها وا وا ها زبردست نور ها وا نور ډیر ټکر سه خو زما بلا سندري ویل دي کم اس کم 20 25 کلمونه مې ویل دي خدا وګوره مونږ ته پته نه دی خبره او دین علاوه کم کم سندره غاړو تاسو کلمونه ویلې یارا کلمونه خو نازی اکبر ویلې دي نغمې ویلې دي زبردست غزل جاوید ویلې دي زبردست نن سبا ینګستر چې کم سندره غاړي دی خو کی کم د سندره غاړي دي تاسو کلمونه وایي تاسو ورکړي یارا جی نو اوس هغه شی پاتې نه شي یارا جی اوس خو ولا چې لکه حقیقت دا دی چې اوس لکه ماته داسې څه هغه نشته ده چې یار زه ووایم چې دی باندې زه کلام وایم داسې دی لکه تاسو ته شانتي فیل نه ملاوي خوند نه درکوي هاوا زه چې کوم طرز حقیقت دا دی لکه ځان سره مې کوم طرز راوړی داسې مطمئن نه یم چې یار زه ماته طرز به څوک داسې
هغه به آسان به وي داسې به نه وي چې زما طرز به ډېر ګران وي خو زما کافي چې کومه دی هغه تاسو وایي چې تاسو څنګه وایي چې هغه شانتي وو هاو هاو نو مخکې مخکې به داسې نه کېده نو تاسو ته اوس دا ولې یاره چې موږ ته د ډېرو کسانو لکه نازیا اقبال چې کومه دی هغه ما ته 100% خپله کاپي واپس را کړې ده ښه څنګه چې تاسو وایي هغه شانتي به وي صحیح شو رحمان ګول یو ډېر ښه کمپوزر دی زمونږ جی تاسو د کلي هغه ستاسو ژوند کې څومره کیسه ده رحمان ګل خو داسې دی چې رحمان ګل خو حقیقت دا دی لکه د وړ کوټوالي نه چې دی سندرې ته راوتلی دی زما په لاس باندې راوتلی دی زبردست او پېښور ته ما راوستی دی ښه زبردست انټر کړی ما دی ښه پوه شولې بلکې مقصد در زه به دا ووایم چې د هغه وطن سټوډیو چې کومه ده رؤوف هغې کې یو کیسټ مو نازیا اقبال ته یو ټریک مو په جوړ کړی و مقصد د هغې کې بس داسې یو غلطي شوې وه چې هغه ټریک ضایع شو نو مقصد در لکه دا دې هغه دي چې ما راوستی دی خو مقصد در بقایي مې باقاعدي سره مې انټر کړی دی او خپل کلامونه مې ورباندې ویلي دي او مقصد ده ښه په شوق سره مې په ویلي دي او حقیقت دا دی لکه مقصد در ما چې کوم طرزونه کو جوړ کړي دي او ده ویلي دي زما په شان یې هم بالکل ویلي دي یو دا یې هم مقصد در داسې ده چې کافي ډېره صحیح درکوي پوه شولې ستاسو سټایل هغه سټایل یو شانتي دی که نه هغه هم ضلع پاړي ډېره زیاته خوښوي دا هم طرزونه ډېر زیات ضلع کې دي او داسې نو هغه ما ته اکثر وایي چې ډېر طرزونه پکې زما دي نو ما ځکه تاسو نه تپوس وکړم څه ووایم جی دې باره کې تاسو څه نه وایي ښه ستاسو استادانو کې څوک استادان دي ستاسو شاعرۍ کې چې کوم ستاسو یاره جی لکه هغه خو چې کوم دی استادان ممتاز اورکزای چې کوم دی هغې سره هغه هغه ټایم هغه مشهور شوي خو هغوی اوس دي نه نه هغه مشهور خو ګوره لکه دا د شاعرۍ کې دا لازمي نه ده چې مقصد در دا د سندرغاړي ووایي که نه دی دې مشهور شي بیا دا شاعر ده هغه ټایم هغوی هغې ټایم کې دی باقاعده سره شاعر و او مقصد در باقاعده مونږ زده کړې ونه کړې دي دا خو ستاسو شاعرۍ کې هغه شاعرۍ کې ډېر فرق دی هاو هغه ګوره د بلې هغه لارې شاعر دی که نه او زه د بلې لارې شاعر یم ځکه چې مقصد در زه رومانی شاعر یم او هغه مقصد در د بل هغه شاعر دی نو دا څه لازمي نه ده خو بهرحال لکه هغه خو یو دی که نه کوم مضمون دی هغه خو یو دی که نه لکه سړی خو پوهولی شي که نه هغه ډېر استاد سړی دی لکه ممتاز صاحب خو مقصد در ډېره پوهه لري او نن سبا اوس دور کې کم شاعران داسې دي چې هغه تاسو په نظر کې ښه شاعري کوي اوس داسې شته که نه هغه شی ختم شو بس نه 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 ولې نه اوس خو ګوره غزل چې کوم دی ډېر ښه ښه غزل مقصد در راغلی دي او شاعري ډېر نوي انداز ته راغلې ده ډېر بدله شوې ده اوس هغه زړې خبرې چې کومې دي په شاعرۍ کې ختم دي نوې نوې خبرې دي نوې غزل ډېره ترقی کړې ده ښه هاو هاو نو څو شاعران مونږ ته یاد کوي چې هغه تاسو غني چې دا ډېر ښه شاعران دي ستاسو په نظر کې ډېر وخت سوچ دی هغه دا خو واسې کېږي که نه نو دغه زه څه در ته ووایم داسې کس ما ته هغه ته نه راځي ځکه چې لکه د کوم زمونږ ملنګي د خپلو بادشاهي د ستاسو سوپر هټ سانګ دی جی دا څنګه تاسو مخکې د دې طرز یا تاسو لیکلی وه او تاسو بیا رئیس بادشاه څنګه ورکړه او دا څنګه کیسه وه د دې زموږ ته هسټري به تاسو بیان کوي او د دې د طرز د چا دی دا طرز خو مقصد ده لکه رحمان ګل او د زما په نیمه باندې ده یو ځای مې جوړ کړی دی ښه یو ځای مې جوړ کړی دی دې ستاسو حصه په کم یو ده رحمان ګل په کم یو ده استایی ستاسو ده که انتره ستاسو ده دا موږ ته کلیر کړئ یاره دا خو نشم ویلای خو به هر حال لکه دا یو ځای جوړ کړی ښه بس دا په دغه جی باندې ښه او بیا رئیس بادشاه سره ستاسو څنګه انټریکشن وشو دې باره کې هغه رئیس بادشاه ته هغه ورکړی رحمان ګل ورکړی ښه ښه اوس زما رحمان ګل سره زما خبرې شوې هغه دا ټیون زما دی نماز که تاسو نه کلیر کړی چې به هر حال ښه مونږ ته خپل یو ښکلې نوې غزل خو ته مونږ تاسو مونږ ته وړاندې کوي چې تاسو کوم لیکلي دي اوس دې دور دې روزو کې
गड़े संदर होता सो रिदर ही दिदे खल को वेले दर शाजी सर जी गजल मतलब दा दस यो सो शेरो ना बहु आए मैं सो गजल हुआ है मदास बबे हुई ठीक थी छे दस्ता दस्तर गो तिलावत में खाओ वो में जड़ल दस्ता दस्तर गो तिलावत में खाओ वो में जड़ल दखपल मीन इबादत में खाओ वो में जड़ल वो माँ वे छिनोर दे यारी न खाओ माँ न खाओ माँ न खाओ माँ वे छिनोर दे यारी न खाओ माँ न खाओ माँ न खाओ माँ दस्ता लमीन बगावत में खाओ वो में जड़ल उस्ता लखबरों में संदरे जोड़ा वाले राता स्ता लखबरों में संदरे जोड़ा वाले राता द मोहब्बत दारी आजत में का वो में चढ़ जबरदस्त ओबल गजल मतलब था जी छे लक्षो गजल बहु है माँ ओह यस घना अशना जमा पतलो रातलो बंद इजड़ मा बदवा अशना जमा पतलो रातलो बंद इजड़ मा बदवा पदे वड़ो वड़ो की सो बंदे इजड़ मा बदवा चिद तकदीर किताब दे सवाई हगा बकेगी चिद तकदीर किताब दे सवाई हगा बकेगी हसे द वक्त पर फैसलो बंद इजड़ मा बदवा वो तो दे पजाम पसे जामुना राखा वा बेगमा तो दे पजाम पसे जामुना राखा वा बेगमा साकी जमा पजंगे दो बंदे जड़ मा बदवा चे याराना कवे बंगड़ी बदे माती की जरूर चे याराना कवे बंगड़ी बदे माती की जरूर प याराना के प बंगड़ो बंदे जड़ मा बदवा वो सदफा ताचे द उगदो बनो जानान खुख कड़ाए सदफता छिद उगदो बणो जानान खुख कड़ाए ओस दे दजड़ो पपर हरो बंदे जड़ म बदवा जबरदस्त डेराला डेर खुले नन सब ता सु कम संदरे रिकॉर्ड की गली गया मार्केट के सरा रवानी दी संदरे नन खोजी जमा सब रोजाना स्टूडियो की यही और संदरे रिकॉर्ड का वही आ वाह वाह मुंग तदा सु जदा सु कम संदरे न बेरा रवान दिस ता सु नवे संदरे द गुलपाणे ओ दे अशमत सहर खा रा रवाना दा दे अख्तरता खा जबरदस्त आ वाह वाह दा गदे औ बलो दे अशमत सहर औ दे दिलराज यो ड्यूट रवान दे यो ड्यूट आगा हमरा रवान दे जबरदस्त او دبل ہم ڈیٹ تے خبر ہم ڈیٹ سہارو او دے گل پانی تا سو مخ کی ڈیٹ نہ لکھل نو دس اس ڈیٹ سندر تا سو تا کرا یار ڈیٹ سندر دا سی نہیں جی تا سو مخ کی جو تل ویلی مچ ڈیٹ سندر ول کی تا سو ماتو جو ڈیٹ نہ لکھما نا ڈیٹ دا سی ڈیٹ لکھما لکہ گورا ما چ خپل احمد شوی چھ می لکلی وی اغا صرف تقسیم کما یو دا سی سوالو نہ جواب نہ وی اغا نہ لکھما کچھ زما کما سندر وی کنا نو اغا ہو ز ال ریڈی مالی کلی وی کنا सही था का दवा फन कराने वाई आओ का यो वाई सही था आगे दे पर मालिक दी फिल्म द पर मालिक दी चरता हां फिल्म ता हम लिखले दी जी डेरे हां ओ लका वस सितारे बांधे मकसद दर जमुन दुआ हां आइटम ना रिकॉर्ड छवि दी ओ नगमे बांधे हां आ वो यो संदरा वेले दा तो सो पोई के जदा फिल्म द पर तो सो संदर लिखे दोस्ता सो संदरे सारा अगा इंसाफ कीगी फिल्म द पारा मकसद तैयार संदर भी आगा दो फिल्म के वाचे नोरा मकसद मुंग दासे दे फिल्म पो डिमांड बंदे कार न देखे जी पैसो डिमांड कभी सुख शायरी نہ خوش شاعران ته مقصد در تر وسه پر څه پیسې نور کوي د شاعرې نه با شاعران داسې دي چې هغه پیسې علي د شاعرې کول نو ما تاسو نو زکه ته پوسو کو دې خبره لکه څنګه کول تاسو تاسو نو سوک شاعری غواړي سوک سندرغاړې صحیح تاسو سره کانټاکټ کړئ تاسو سره ډیماند نه نه هغه سره سندرغاړو یار سندرغاړې خو زمونږ یار داسې دي لکه هغه سندرغاړو نه وته چې پیسې وغواړي بل شاعران خو ګوره د خپل شهرت پسې ګرځي هغه وایي چې زما سندره ریکارډ شي دا ډیره لویه خبره ده زبردست وطن د لپاره مسولې کړې دي نیشنلزم چې سندر شاعر وطن د لپاره مجې لیکلې دي بالکل وې چې قهر سو غمجن غمجن دی
که هر سو غم جن غم جن ده خپل وطن خو خپل وطن ده او که خوګمن ده که دردمن ده خپل وطن خو خپل وطن ده نور شیرونه ده یار دا داسې سندره غوندې ده خو نور راته یاد ده او مسافر د پاره تاسو سلی کل کړی دي تاسو خو ډیر ملګری مسافر دي او ډیر بهر دي نو سمو سره داسې شیر کوي داسې بلا سمو لیکلی دي او د پاره لکه د مسافر لالی په نوم یو چټی لیکما ورته حالات پکې د خپل زندګۍ لیکي زبردست نو دا ته پورا مو سره شریک دي خو ډیر خو شیر دي تاسو او نزی اقبال په اواز نزی اقبال په اواز ریکارډ شي او بالکل د مسافر لالی په نوم یو چټی لیکما ورته حالات پکې د خپل زندګۍ لیکما او زه ورته نورې د هیڅ خبرې نه لیکما زه ورته نورې د هیڅ خبرې نه لیکما زه چې لیکم ورته خبرې د یارای لیکما او زړګای مې نه کوي قرار راته جړېږي مدام دغه چټی ورته د ډېرې مجبورۍ لیکما او هغه زما د زړګي سر دی او قرار د زړګي خود به چټی ورته د وینې پسې آیا لیکما صدف دا د مسافر لالی کرم دی په ما صدف دا د مسافر لالی کرم دی په ما چې په کاغذ باندې ویرونه د ځوانۍ لیکما زبردست مونږ به تاسو نور ته نه تنګو د نوې شاعرانو دپاره څه میسج به ورکوئ داسې نوې چې کوم شاعران تاسو فالو کوي نوې شاعرانو د پاره خو یا فنکارانو د پاره څه میسج ورکوي فنکارانو ته خو دلته غیر اخلاقی چې کومې خبرې نن سبا مارکیټ کې را روانې دي کنه لکه هغه د زکه نوی چې هغه باندې ګوره سړای نه هیټ کیږي په خو خو کلامونو باندې سړای هیټ کیږي او مقصد د شخصیت په درنو خبرو باندې جوتی ریږي زبردست تاسو خو سندرم یو ریکارډ کړی وکنه 1300 کیو آو جی تاسو سنگینګ هم شروع کړی دی ورسره بس شوقیا مقصد د لکه کوم ترس چې مونږ تخپل سر جی ډیر خوند راکی او مقصد د لکه لار برو ګورو چیرې دا وسوک راته وای بیا ز خپل او دا سندره مو ریکارډ شوی دا چې کوم تاسو سو ویل نه دان دریک نو دا ز ریکارډ کوم چرته خسندر غاړي بوله وا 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 بل تاسو په بهرزاد نه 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 بالکل صحیح ده ډیره مننه کوم استاسو چې تاسو مالا قیمتي وخرا کو جی او ناظرینو مې جاتا وړم ان شاء الله نیکسټ پروگرام کې مې تاسو سره ان شاء الله ملاقات کیږي خدای پامه الله پامه